أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. سورة يونس يولسما سپارا يولسم نمبر آيات. دو آيات مخكي الله پاک فرمائلی دي جکم خلق پا غفلت کے پراتی دي او زما سره د ملاقات امید نلری داغی ٹکانا دوزخ دي. دے دے کدا خبر ہم بیانی کی چی اللہ پاک دا سے مجرمان فوراً نیسینا بلکہ محلت والا ورکی حالانکہ دا خلق دومرا بے باکا او بے حیا دی چی پخپل پزان باندے عذاب غواری. ابو جهل او داغ مرگری اللہ تسوال کی اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء. یا اللہ کچر استادا دین حق وی استادا طرف نوی فامطر علينا حجارة من السماء نو پا منگ دا اسمان نکانو بارانو کا دا سنوی چه خدای کستا دا دین حقوی او ستا دا طرفی نو منگ تا هدایت نصیب کی دا سنوی وی که دین ستا دا طرفی او حقی نو پا منگ کانو بارانو کا نو پا خپل عذاب غواری و پا تلوار غواری نو که دا هر بنده دا سوال دارنگی چه سنگ دیغ اوی فورا قبول شی یو کس بمدزمک پا مخپاتی نشی. کلا کلا دا دنیا دا مصیبتونو نتنگ شی نزان تخیرے کی او کلا بچو تخیرے کی لکہ اللہ پاک دا دوی دا دعا فورا لاس پلاس قبول اکللا عذاب و تزرو رسید نیو منٹ بم دوی پاتی نشی مڑا بشی ختم بشی نو نیکی دا و کبدی دا دوارو که اللہ پاک دا مصلحت مطابق تاخیر کئی چه دا دی خلق و تربیت و پرورش کشی او کم چه بد کردار پا غفلت کے پراتی دی نو چه دا دوی دا شرارت انتہا اوشی نو خدای پہ عذاب را ولی فورا نا. نو خیرے ندی خی کد زان ندی زلو تنگ شو کد بچو ندی زلو تنگ شو نو خیرے مکا دعا کوا زکدہ خیری دی او کد دعا دی نو قبلے گی نو چی دا قبلے دو دا وقت سر موافق شی او خیری وی نو بیاو پی خپے. ولو يعجل الله للناس الشر كچري الله پاک تلوار کولے دے خلق تا پشر باندے استعجالهم بالخير پشانت دا غستلو دا دوی پا تلوار باندے دا خیر لقضی الیہم اجلهم
خام خواب پدوی باندی فیصل شو و دا عمر نیتا ددوی ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير كپتلوار سر الله پاک دی خلق تر سوال شر پشانت د غستل د دوی پتلوار باندې خیر لرا لقد اليهم اجلهم خام خاب د دوی نه تزر فیصله شوی وا څنګه چې بنده خیر پتلوار غواړي یا الله خیر را کن استمک چې فوراً دا خیر را لراشی نو که دقا شانتی دوی دا شر و غوالی و دا دی خیر پا شانتی دا شرم ولا ضرور ارسی نو دا دوی نیتی بختمی شی فنظر الذین لا یرجون لقاءنا پس منگا پریگ دو الذین اغا خلق لا یرجون لقاءنا چه اغوی امید نلری زمنگ دا ملاقات نو منگ اپریدو فی تغیانهم پسر کشید دی که یعمهون سرگردان بوی کم خلق پا قیامت که دا اللہ سر دا ملاوی دو امید نلری پا دنیا که پسر کشی و شرارت که اللہ پاک سرگردان پریگ دی و اذا مسل انسان الضر هر کلچ مسکی او انسان لر سختی و تکلیف دعانا لجنبیه نو دے منگا تا آواز کئی پا ارخ باندے او قائدن یا پا ناستا باندے او قائما او یا پا ولار باندے چی کل پی سختی راشی نو که ناس دے و کم لاس دے و که ولار دے پا ہر حال باندے اللہ تا آواز کئی فنظر الذين لا يرجون لقاءنا پس منگا پریک دو اغا خلق لا يرجون لقاءنا چاہوی امید نلری زمنگ دا ملاقات اغوی منگا پریدو فی تغیانهم دا اغوی پسر کشے کے یعمہون سرگردان بوی پخپل سرکشے کے سرگردانی پریک دو و اذا مسل انسان الضرو ہر کلچ مسکیو انسان لر سختیو تکلیفو دعانا نو منگا تا آواز کئی لجنبی ہی پخ پل اڑخ باندے کپا اڑخ پروت دنو یا اللہ خیر دا تکلیف را نلرکا او قائدن کناستی نو پناستیم دعا کئی یا اللہ تکلیف لرکے او قائمن ہو کولالی نو پولالی دعا کئی چی اللہ دا تکلیف لرکے فلما کشفنا عنہ ضرہو پس هر کله چې موږ دا غوینا دا تکلیف لري کو مره که علم یذعنا دې داسې تیرېدل کوي لکه چې موږ ته آواز نه لري کړي الا ضر مسه د لري کول دا هغه تکلیف چې د دې مسه کړي دی الله وایي چې روغ جوړ هکم تکلیف ته لري کوم بیا داسې تیرېږي لکه چې چرې ما ته آواز نه لري کړي اے پروردګار دا تکلیف را نه لري کی دا آواز لکه چې کړم نه لري هیر شي وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا هر کل چه مسکی و انسان لرا سختی و تکلیف دعانا نو منگا تا آواز کئی منگ نسوال کئی لجنبیهی او قائدن او قائما پخپل اڑخ باندے پناس دباندے و پولار باندے سوال کئی فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ پس هر کل چه منگ لری کده دن تکلیف دده مر نو داسی تیری گی که علم یدعونا لکه چه منگ ته آواز نده کلی الا ذر لری کول ده اغی تکلیف ده پارا مصهو چه ده ترسید لده کذالک زین للمسرفین ما کانو یعملون کذالک هم دارنگی زین خش تکلی شوی ده للمسرفین اسراف کون کو بیباک خلکو ده پارا ما اغا گند عمل کانو یعملون چه دوی بکم کاؤ ولقد اهلكنا القرون من قبلكم فتحقيق سرمنگ هلاك کړي دي جماعتنا من قبلكم استاسنا مخک پخوانی قومون هم تباه کړي دي لما ظلموا چې کله هغوی ظلم کړي دي وجاءتهم رسلهم بالبينات او راغلي وو هغوی ته پیغمبران د هغوی بالبينات یې په واضح نشاناتو دلایلو سره وما كانوا ليؤمنوا هرگز نو دغه خلک چې ایمان یې راوړی وې
ولقد أهلكنا بتحقيق سر من هلاك لذي القرون جماعتنا من قبلكم ستاسنا مخي لما ظلموا چكل دي ظلم كليو چكل دغا قومنا ظالمان شو اللاوي من هلاك لذي وجاءتهم رسلهم اور آغلی و آغیتا رسولان داغی پیغمبران داغی بالبینات پواضح نشانات سرا وما کانو لی امینو اوی هرگز ایمان نروڑو کذالک نزل قوم المجرمین ام دارنگی سزا ورکو من القوم المجرمین دا مجرمان و گنانگار و قوم تا دقس سزا ورکو ثم جعلناكم خلائف في الأرض بيا من أغرزو لتاسو خلائف خلفقان و نائبان في الأرض پز مككي من بعدهم رسط دغ پخوانو خلقنا لننظر كيف تعملون منغا گورو چه تاسو بسرنگ عمل كوي پخوانو كافرانو پزيبان لي دزمك حكومت و اقتدارم تاسو لدرك الله وي گورم درتا چتا دا خالق او دا مخلوق حق پي جني و کنا پي جني دا خالق حق ادا كيو کنا بيا دا مخلوق حقوق ادا كيو کنا دا الله دا پیغمبرانو سر سما ملكي نكا نیک عمل كي دا غي بدل بدر كيو کنا بد عمل كي دا غي بدل بدر شي وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قرآن پاک کے کعام وعظ و نصیحت نو دا کافرانیم خوخی مومنانیم خوخی خوکا پدے قرآن کے دا بت پرستے رد اوشی یا دا سمخصوص عقائدو او رسمنو رد اوشی نو بس پدے خلقو باندے پرغس پراشی تندے اروان شی مخ اروان شی وی کدا مضمون پدے قرآن کے نوے نو بخوے او کدا قرآن وی نو پدے قرآن کے ترمیموں کا جدا بت پرستے دا خلاف آیاتو نتیو باسا نو چه دا چا دا ذهن خلاف پا قرآن کے کم خبروی وی دا تیرا تا اوباسن و نور قرآن دا سرمنم نو لکا چه دوی پیغمبر تا دا خدای درجه ورکوی بس تا خدای شو دا تیرا لو باسن و پیغمبروی زخو پیغمبری ما زخو خدای نیم قرآن کے آیات بدلول و نبدلول دا اللہ کار دا ما کار خو نده نو پا قرآن کے رد و بدل کول دا اللہ نہ غیر دا بل ہچا حق نشتا چا پا قرآن کے ترمیم او کی رد و بدل کی نہ دا پیغمبر حق شتا نہ دا امتی حق شتا نہ دا یو حاکم حق شتا دا حس یو انسان دا حق نجوڑی گی چا اگر پا قرآن کے رد و بدل کی دا قرآن یو آیات بدل کی دا قرآن یو حکم بدل کی بدلول او نہ بدلول دا کار دا اللہ دے او اللہ قرآن کامل او مکمل را لے گلے دے پدے کہ دا حس قسم رد و بدل چال را اختیار نشتا کم خلق چلے قرآن آیات بدلی دے دا قرآن مخالفت نہ کی دے دا اللہ مخالفت کی او اللہ پا کمزور نہ دے دا سے خلق لبا اللہ دا سے عبرتناک سزا ورکی چراتلون کے قومون بتے عبرت واخلی نصیحت بواخلی کم قوم کم فرد کم حاکم چلا قرآن پا آیات کے ترمیم کول غواڑی رد و بدل کول غواڑی وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ ہر کلچ اُلُس دیشی پدے کافر و باندے آیَاتُنَا بَيِّنَاتٍ زمان آیَاتُنَا واضح قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا وَإِ اَغَ خَلَقِ پا قیامت کے دا اللہ سر ملاقات امید نہ لری ائت بقرآن غیر هذا یو بل قرآن را لروڑا چی دا دے قرآن نغیر وی او بدل ہو یا دے کتب دلی را توکا یا دا قرآن دا سر سنبال کا بل روڑا او کن نور نی نو دا زمانگ دا طبیعت نخلاف آیاتو نتیو باسا
وإذا تطلع عليهم آياتنا بينات هر کل چه پده کافر بانده اولستیشی آیاتنا بیناتن زمان واضح آیاتنا قال الذين لا يرجون لقاءنا وای اغا خلق لا يرجون لقاءنا چه اغوی امید نلری زمان ده ملاقات اللہ وی قیامت کے محصر ده ملاوی دو امید نلری نو داق خلق وی ائت بقرآن غیر هذا او بدل ہو روڑے او قرآن دا دے قرآن نغیر او بدل ہو یا پدے کے رد و بدل را سر او کا ترمیم پکے او کا کہ قرآن نبدلے بل نروڑے نو دے کے ام دی کے لگ ترمیم او کا زما دا طبیعت خلاف آیات تے اوباسا بدا نور قرآن منم نسر قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی پیغمبر علیہ السلام دے قوم تو آیا دا پا قیامت کی چی ما سر مخامخ کی دو امیدی نشت دی دغی خلکو تو آیا ما یکون لی مالک مناسب ندی اختیار نلرم ان ابدله من تلقاء نفسی چی دو بدل کم دا قرآن دا خپل زانا زخو پا دے قرآن کی ترمیم نشم کولے پیغمبر وی زپا کی ترمیم نشم کولے امتی با پا کس اختیار دا ترمیم اولری ان اتبع الا ما يوحى الي زخو تابداري نكما مگر دا اغي چه ما تا وحي كولي شي الله را تا حكم را لگي دا اغي تابداري ما دا زانه دا چا خواهش پورا کول نشم چه قراني آيات بدل کم او که دا زانه مي آيات بدل که نو اني اخافو بشك زيريگ ما ان عصيت ربي كچر ما نافرماني اکلل دا خبل رب يريگ ما عذاب يوم عذيب دا عذاب در وزي لوئي نيريگ ما كما پا قرآن كي دا زانه ردو بدلو که نو دا غي لوئي روزي دا عذاب نيريگ ما نو سوك چه پا قرآن كي ترميم كي ردو بدل پا كي كي انتظار دے کئی دا عذاب عظیم تا یولوے عذاب انتظار دے اوکی قل لو شاء اللہ ما تلوته علیکم ولا ادراکم به قل لو شاء اللہ او فرمائے پیغمبر علیہ السلام لو شاء اللہ کچر اللہ پاک غصتے وے ما تلوته ما بتلاوت نو کڑے پتا سو باندے کہ اللہ تا منظور وے جدا معجز کلام ستا سو توا نوروما زما پا ذریعہ باندے اللہ تا سو تا دے اطلاع در نکی نو دا قرآن با اللہ ما تا نو نازل کرے نو ما بتا سو تا اورا ولی نو اللہ با پتا سو خبر کرے نوے قل لو شاء الله او فرمائے پیغمبر علیہ السلام کچرے اللہ غستوے ما تلوته علیکم ما بدا قرآن پتا سو باندے تلاوت کرے نوے ما بدا دے آیاتون تا سو تا اور ولے نوے ولا ادراکم بھی او نبا اللہ پاک تا سو اطلاع در کرے وے پدے قرآن باندے نبا دا تما اور ولے وے نبا پہ اللہ تا سو پوئے کرے وے و الله غواري جزيدة تلاوت كما تاسو پويكم فقد لبثت فيكم عمرا من قبله فتاقيق سرا ما درنگ تير کرده ده پتاسو كي عمرا من قبله ده عمر يو خاص حسب من مخي ده دينا ده پیغمبرين مخي سلويخ قال عمر من تاسو كي تير کرده ده نو کچره دا زما کلام وی دا زانه می جوڑ کرده وی نو ده سلویخ کالا که مخی می ده تا ولی دا خبر نکولی خو ده سلویخ کالا نمخ که یو جمله من پجب ندر آغلی ناسا پچ دا عجیب خبر کم نو زمان دی دا اللہ دی
فقد لبثت فيكم عمرا من قبله فتحقيق سر ما درنگ تیر کلی پتا سکی عمرا دا عمر یو خاص حصا من قبله مخی دا پیغمبرینا 40 سالہ زندگی میں تاسو تا معلوم دا فمن اظلمو ممن افترا علی اللہ کذبا پس سوگ دے زیاد ظالم ممن دا اغچانا افترا علی اللہ کذبا چی پا اللہ پاک باندے دروغ تلی او کذب بی آیاتی یا سوگ آیاتنو دا اللہ تا نسبت دا دروغو کئی سوک پا اللہ دروغ تلی نو دا غن زیاد ظالم نشتا خو سوک چی دا اللہ آیاتنو تا دروغ جنوی نو دا غنم زیاد ظالم نشتا وی دا اغی کسنا زیاد ظالم سوک فقد لبثت فيكم عمرا من قبله فتاقي سر ما درنگ تیر کلی پتاسو کی دا عمر یو خاص حصا من قبله افلا تاقلون آیتاسو دا عقل نکارنا اخلے فمن اظلمو ممن افترا علی اللہ کذبا فسوک دا زیاد ظالم دا اغچانا چی پا اللہ پاک بانی دروغ تلی نو کما دا زان خبری کلی وزد تو ام چی دارا تا اللہ ویلی نو نعوذ باللہ من ذالک زبد تظالم یما او کزد ترشتینی خبری کمو توی چی دروغ جن نستان زیاد ظالم سوک دی انہو لا یفلح المجرمون بے شک فلاح و کامیابی نمومی مجرمان ويعبدون من دون الله دا كافران عبادت كي من دون الله بغير دا اللانا ما دا اغي معبودان باطلو لا يضرهم جدي تهز ضرر نشر سولي كعبادت ولا نكي ندا خدايان وتا ضرر نشر سولي ولا ينفعهم او كدير دير عبادت ولو كي ندوي وتا فايدة نشر سولي ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله ويقولون كافران وي هؤلاء دا وار وار خدایان شفعاؤنا زمن سفارشان دي عند الله ذل الله پمخكي كافران وي ويزمك اسمان كبل الله شتا وي نا زمك اسمان چا پیدا کری الله كافران وي ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض كده كافرون تفوسو كيز مكا اسمان چا پیدا کري دي ليقولن الله دا كافر بمدتو يو الله فيدا دي نورو دا بطانو دا عبادت دا خوزا منگ نياز بين دي وارا وارا خدا يان دي منگ دوی خوشا لكو رچ دوی خوشا لشي نلوه الله تزا منگ دا پارا سفارا شوكي دا دی وڑو خدایانو ته خو من غټ خدایان نه وایو خدا سفارشیان دی وڑو خدایان خوشاله او دوی لوی الله ته سفارش کوي ځکه عبادت کو ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله او کافران وای دا وڑو خدایان دا بوتان شفعاؤنا دا زمان سفارشان دي عند الله دا الله پا نيز دا الله پا مخي قل اتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض قل افرمايا اتنبئون الله آياتاسو خبر ورکوه الله پاکتا بما دا اغسو لا يعلم في السماوات والأرض چه الله تا معلوم ندي پا اسمانونو كي او نپزمکا كي نا پا زمکه که بل خودشتا نا پا اسمان که بل خودشتا نو دا نیش خبر اللہ تا ورکه که وی نو اللہ تا بمعلوم وی که بل خوده وی نو اللہ تا بمعلوم خو نیشتنه نو نده معلوم سبحانه و تعالی پاکی دا اللہ لرا و تعالی او برتر دی عما دا اغسنا یو شرکون چی دا مشرکان اللہ سر شرکی وما كان الناس الا امه واحده فاختلفوا انه دا خلق
إلا أمة واحدة مگر یو أمتو پا یو دین باندی فاختلفونو بیا اختلاف پیدا کر ممکن ده چه مشرکانو دا ویلوی چه ده دی بوتانو ده عبادت نستا پا دین که منع اللہ پاک کرده آزا منگ پا دین که خو اللہ منع نده کرده نو جواب داره چه ده اللہ دین همیشه نیو ده صحیح عقیدو که فرق اڑشتر نه ده ابتدان انتها ده دنیا پوره صحیح عقیده که فرق نرازی او ده منز منز که خلق گمراه شوی دی جدا شوی دی بیا ده دغی گمراهانو ده پویولو ده پارا حق لاره تراوستلو ده پارا اللہ پیغمبران راوستدی نو پا حس یو زمانه که پا حس یو ملت او دین که شرک اللہ جائز کلی نده او ده اختلافات خدا پاک ختمولی شو خدا اللہ پا علم که یو خبر فیصله شوی دا چې دنیا دار العمل دی په دې کې به عمل کیږي نیک او بد دواړه او آخرت دار الجزا دی د نیک عمل نیک بدلی او د بد عمل بد سزا به ملاوی او دنیا کې د هر چا خپل اختیار دی وما کان الناس الا امه واحده فاختلفوا دا خلق نو مگر یو ملت باندې او په یو دین باندې فاختلفونو دی اختلافاتو کل ولولا کلمتون سبقت من ربکا کنوی یو خبرا روانده شوی در ربستان طرفنا لقضی بینهم خام خواب فیصله شوی در دی پمنس کی فی ما فیه اختلفون پا اغس کچ دردوی در منده اختلافی دا و یقولون لولا انزل علیه آیت من ربه وای مشرکان لولا انزل علیه آیت ولنا نازل دل پد باندې ايو نشانی من ربه د رب د طرفنا زمان د فرمایش مطابق معجزه ول ناراضی فقل انما الغيب لله وتؤيا د غيب خبر الله سرري الله تعلمي فانتظروا تاسو انتظار کوي اني معكم من المنتظرين بشك زم تاسو سره انتظار کوون کنیم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين